أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زيم ستاسو رور ستاسو خوست ستاسو ملگر حمد الله حمدرد ده یو نیو پروگرام سره حاضر کتون کو سنگ چه تاسو وینه زمان پت سنگ که دا مجبورا دا مجبورا دا بیوسا معشوم دیتا دننا کال دو مخ که دا بجلی دا لیند ندا مسئله پی خشوی چه دا مازوره دا مجبوره په دوانو لاسو باندې شلکړې یعنی دوانو لاسې تی کټکړې دي او ته ډېر مشکلات دي دا سرګرایم دا بلته محتاج دي یو قسم لا کدا می تیز کېم بلته محتاج دي روټي خریم بلته محتاج دي السلام علیکم ماشو نوم دې څه دی جی عباس ته چې کله بجلی نیولې دا وخت نه تا ته سونه مشکلات دي خړې مشکلات چې کوم کارونه ته کې نو هغه ته کولی شي صحیح د عام انسان په شان کنه مشکل د تاسو ډیر دي ستاسو تعلیم کوي ورونه دي نوسته یا تم شریق نه نور مرشران رونه یا داسې چې ماشومان رونه نوسته نه نه ټول مشر زم او دوه ورونه نور دی او درې والد سیبم څه کار کوي اگر اسا موجود هم دې داغه نه مې اوسو پوښتنه کو خو آیا ته چې کوم سکول یعنی سکول په څه طریقه دی کې خو لیکل راځي آیا په دې کې خو لوستل راځي کتاب پاڼه اړول راځي دې هغه سره څه کوي پاڼه په خلانو مو لیکل په خلو کوم په خلو باندې لیکل کوي ګران نه دا ون نه دا بس دا د رب د طرف نه یو خبرال سو غوښتنه کې تاسو اوس په دې وخت کې ډیر خلک ګوري چې کوم زمنګا مالدار اورونه دی یا مال چې کوم کسانو سره ورسته دي هغه نه څه غوښتنه کوي چې تاسو له څه وکړي موږ له دا وکړي چې پلار مې دی وسم نه کېږي او دا لاسونه دي روپۍ دې راکړي چې دا لاسونه را ته کېږي او نور چې سکول تعلیم سکول لا باندې وکړي اوس سرکاري سکول لازم او سرکاري سکول کې اوس سبق نه ویل شي لکه چې پبلک ته نه کېږي زړه دې غواړي چې پبلک سکول ته کېنم او ښه تعلیم وکړم چې لګه دې ملک چې کم دې عزت څه خدمت وکم په دې معذورتوب کې ډېر ښه لیکل څنګه دا لیکل ته لږ وکم عباس نوم دې ولیکو ماشاءالله په خوله لیکل انتهایی ګران دی خو تاسو بیا هم خپله وسه هڅه کوئ او په دغه باندې لیکئ اکثره ډېر زه وینم چې یاره په خپو باندې هم کارونه کوي په خپو څه کار کولی شي ټریننګ په کوم خو داسې یار یو کار پرې نه شم کولی اوس ټرای کوې چې یاره څه وکړې په نو موبایل څنګه چلې موبایل خو اکثر نن سبا چې کوم موبایل دی یا مثلا دې کې تا ته کومه ستونزه نو موبایل څنګه چلې هغه په دې خپېشن چلولی شي خوراک څنګه خوراک کې هم انتهایی ډیر تکلیف دی خوراک په څه طریقه خوراک مینال مور راکي مور راکي خوراک چې کله وګه شي نو مور ته ناری وي چې رما د خوراک را بس خا ملګرو په دې وخت کې د دې والد صاحب زموږ سره موجود دی د نیمه یو څوک پوښتنه کوم دا چې بچي ستاسو مازوره دی د بجلی د وجه نه دا مازوره شوه دی دی ته چې کوم تکلیفات دي تکلیفاتو ته ډیری په خوراک سکا کی او خوراک مو ته تکلیفات دي پیشنه نو ډاکټرانو ته څه مشوره درکړي چې آی د دې لاسونه لګي کنه دې ته په بیت سولیات جوړ شي کنه ولې نه دا کیږي لاسونه وته لګي هغه نو آیا ولې نه کوي دې ستاسو وس نه کیږي وس نه کیږي چې وسم په کېدل یو مونږ ولا مخ ته وسم نه کیږي څه کاروبار وس مو چې کار کوي کوزا کوي چا نو څنګه امن آمدن هم څومره دی او دی ونه دا کیږي چې خو سکون دا کی امن لکه بچت مشکل مشکل دی کتون کو دا و د دې داستون زه تاسو کته او د دې نه هم موږ دا کوشن یو دا تو پوښونه هم وکړو چې را دې تک مشکلات وي د دې وی چې د موږ وس نه کیږي بل اهم د دې پروګرام دوه مقصد دي چې یو د دې ماشوم سره هیلپ کول د دې سره مدد کول په هر طریقه باندې چې وي کد راشن په باره کې وي کد لاسو څوک څو بندوبست کولای شي بل دوی مدا خبره چې یاره مونږه کم د کتری لینډ نه
کم خپل شاخونه بولی دی او کم شاخونه چې مونږه کلی ته یا کور ته بولی دی نو هغه مونږه داسې کړی دی چې د هغه مټیریل بیکاری چې د هغه کمې خملی هغه بیکاری تارې بیکاری هر دوی دریمه ورځ باندې هغه راشلیږي د هغه نه ډیر جانونه ځي څوک معذوره کوي هم دې ته ګوري جی دغه حال دی چې ډیر تکلیف دی دغه د دې تار د وجې نه بهرحال دا ته ماشومه دا راته ووایه چې آیا ته دا لین خو بهرحال ته څنګه په دې را ونیولې او څنګه دا ستا مسلت ته څنګه پیښه دا کچی او انجران م کول چې انجر ته وروختم انجر مې کول نو تار مې دې لاس ایستلی وو چې څنګه راولېدم هغه تار مې ونیو هغه کې بجلي وایستې ونیولم انځر پسې وی او دا انځر نه راخلی او مطلب دا لین دومره لنډې او دومره گیپ پکې و چې دونه کم او کوزو ډیر کوزو ځکه چې ته هغه وخت کې به ته نورم ماشوم او بیا هم ته هغه ته رسېدلی وې او هغه نیولی که نه او ماشوم ما ډیر کتونکو دې چې څنګه وویلو زموږ اکثر د چې کوم شاخونه د کیتری نه جدا کړي یا هم کلي ته بولیم یا هم یو زګي ته بولیم هغه د کورونو په سر هم وي خلک ته ډیره مسله وي او ډیر تفاضاب وي بلداره د هغې چې کوم مټیریل وي هغه هم کمزوري بلداره د هغې چې کوم ګپ وي هغه چې کوم وي انتهایي ډیر کم وي ځکه چې دا ماشوم دونه دا کم و د دې لینت او د دې ګپ چې یاره دا ماشوم په یو انځر کې و هغه انځر نه دا ونیولی شو د دې جان ته خطره وه لکه مطلب دا نه ده چې الله ورسره دومره مدد کړی دی چې د دې جان لا نړې خو لاسونه د مینځه لاړې او کتونکو چې څومره هیلپ زمونږ کې دی شي روژه ده بزرګه میشته چې د دې داسې خلکو سره مونږ هیلپ وکړو او د دې خلکو سره مونږ مدد وکړو د دې د آواز مونږ چوت کړو الله حکامو ته ورسو چې د دې سره په هره طریقه باندې د دې سره هیلپ وکړي او مدد وکړي.